محمد یعقوب له نږدې 500 ورځو څخه وروسته د کابل لومړنۍ محکمې د فرخوندي د وژل کېدو په هکله خپله پرېکړه نن واوروله. محمد یعقوب محمد شریف مشهور په شرف بغلانی، د شاهد شمشیره زیارت خادم زین العابدین مشهور په زین الدین او عبدالبشیر چې د فرخوندي جسد ته ور ورته کړی وو په اشد مجازات محکوم شول. همداشان لومړنۍ محکمې دغه پیښې 8 تنه عاملین ته د 14 کلونو د بند سزا واوروله او 13 تنه نور چې الزامي دلایل شتون نه درلود بری الزمه اعلان کړل. طبق هدایت مواد 396 د 306 نوی موادو د هدایت په اساس د اتیشتمې مادې د دویمې فقرې لمخې د جزا د قانون د 19 مادې لمخې او د خزو پر وړاندې د توتريخوالي د مخنیوي قانون د 22 مادې لمخې تاسې هر یو مو په اشد مجازات یعنی اعدام محکوم کړئ. لومړنۍ محکمه وایي چې د فرخوندي اصلي وژونکي پهلوان پاچا محمد حسن او هغه نور کسان چې په دغه قضیه کې لاس لري تر عدلي څار لاندې دي او کشفي ارګانونه مکلف دي چې وینیسي. د محکمې په دې ناسته کې د فرخوندي پلار او مور هم حاضر ول او د عدالت غوښتنه کوله. دوی مجازات کړی او عدالت تامین کړی چې دا قضاوت د ټولنې لپاره عبرت وګرځي. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په محکمه کې د مدافع وکیلانو د نشتون له کبله د محکمې له پرېکړې راضي نه دي. مدافع وکیلانو شتون یو حتمي امر ده. متاسفانه ما د دوه ورځې چې ګډون کوو صرف یو کس دلته حضور درلوده، نور شتون نه درلوده چې دا پخپله یو قانوني خلا وه. مدني ټولنه هم د فرخوندې د قتل په تور ځینو کسان ته له برات ورکولو څخه خوښ نه دي. به هیچ عنوان ما به براعت اسکله مو براحت ورکولو سره موافق نه یو. موږ به د حق غوښتنې له ډلې سره کینو او هغه کسانو چې دا بد عمل کلی ده حتما ورته د سزا غوښتنه کوو. په ورته وخت کې د کابل ښار ځینې اوسیدونکي هم د محکمې له پرېکړې خوښ نه برېښي. څلور کسان ډېر کم کسان دي او څنګه چې هغه په قتل باندې ورسېدل هغه ډېر ناجایزه قتل و. خود ربیع الله پرم د وتورن کس مدافع وکیل اصحاب الدین وایي چې محکمې خپل خپلواکي روښانه کړه او له پرېکړې خوښ دی. کوم حکم چې صادر شو نو دا خلکو ته ټولو افغانستان خلکو ته دا رسوي چې خپله محکمه خپل استقلالیت دلته اعلان که خلکو ته یې کاره کړه چې موږ د چا د تاثیر لاندې به هېڅکله رانشو. ټاکل شوی ده چې لومړنۍ محکمه د کورنۍ چارو وزارت د 19 کارکوونکو په هکله خپله پرېکړه د راتلونکې اونۍ یکشنبې په ورځ واوروي چې د فرخوندې د وژل کېدو په برخه کې په ناغېړۍ او له دندې څخه په سمه توګه په نه کار اخیستو تورن دي. وحیدالله فیصل پای، آشنا تلویزیون، کابل.